في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين جہاد فی سبیل اللہ پاغی سکی دریم باب شروع اولا مسئلہ پاغی کے ذکر کے دا چھکور کے خرچ مناسب کوئی دویمہ مسئلہ پاغی کی چکور کے کل کل دو گزار او دو سپیڑ نکار اخلا معاشرہ کے ہم درہمہ مسئلہ چھ سنگا پا قتال فی سبیل اللہ کی دمیاش کی دی عزت خیال ساتین و پکور کے ہم دا معظم اوقات و خیال اساتین او آغا مسئلہ زوجیتین وا او ما تاستویلیو چی دا قتال دا حرمت پر جب کی یو جہتو او جہتونا دا حل دا جہاد اغشبگو بیائیوار پسی بلا مسئلہ ذکر کولا یسألونک عن الخمر والمیسر چکور دا محرماتو نا پاک کئی دا خمر او دا میسرینا جوارینا دے محرماتو نا خپل کور پاک کئی نو اس پنزمہ مسئلہ ذکر کئی پنزمہ مسئلہ دے اصلاح دا کور پاتش دا آیت مبارکہ والجز فی الدنیا والآخرہ نو آدر تما لگولے ہو چہ دا فی الدنیا والآخرہ تعلق دما قبل آیت مبارکہ و دما قبل مسئلہ سرو اغدا سے اللہ چھے اللہ رب العزت فرمائل
وَيَسْأَلُونَكَ تپوس کئی دتانا ماذا ينفقونا چس شیدئی خرج کی شرابو کے یا مختا و جوارئی کے یا مختا تپوس کئی دتانا ماذا ينفقونا نورتو آیا قل العفو ویدا شرابنا دا جوارینا دا مال سیوائی کئی او دا دا اللہ پلار کو لگوئی کذالک یبین اللہ ہم دارنگے بیانی اللہ تعالیٰ تاوستا آیاتنا خامغا چتا سو فکرو کئی فی الدنیا والآخرہ کو مورد دنیا او دا خیرت کے دادا غی سرا متعلق نو تا تبا پتو لگی کله چې تا غور او فکر وکړو په امور د دنیا او د آخرت کې نو پته به درته ولګي چې دنیا لا بقا نشتا او بقا آخرت لره ده بیا به تا ته پته ولګي چې دنیا لا بقا نشتا او بقا آخرت لره ده کله چې بقا آخرت لره شوه نو بیا یو عاقل او هوښیار سړی چرېوم باقی شے چکم نینو پانی تا نپری دی بلکہ ترجیح ورکی باقی لرا نو پریدا دا شراب و مزے او پریدا دا جواری غلزتنا راشا دا دنیا پانی دا باقی لا توجہ کا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى دی کی پنزم مسئلہ ذکر کئی دا پارا دے اصلاح دا کور کے دا یتیم خیالو ساتا کور کے دا یتیم سراخ سلوک کوا دا یتیم خیال ساتا و دا یتیم سراخ سلوک کوا چاگا دا سرا دا مخصوص نکی چی زما پلار نشتا آد سر دا مخصوص نکی چی زبی وارث او زچکم دینو بیس دا سیم بے اثری اما کور کی دا یتیم سر سلوک آغا چی دینو آغا دے اخلاص کا مفسرین کرام وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى دی زائبان نے مفسرین کرام سبب دا نزول ذکر کئی شان نزول یو سبب او یو شان نزول چاگا امام ابو داود امام ترمذی وغیرہ دے ٹولو رانا قلقڑ دے نسائی ابن جریر رانا قلقڑ دے اغدا دے علامہ ابن جوزی زاد البصیر کے اغام رانا قلقین داغا عبارت دا دے انہو لما انزل اللہ تعالی ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن وان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما ہر کلا چی دا آیاتو نرالل ولا تقربوا مال الیتیم یا دا آیاتو نرالل چی ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما نو ان طلقا من کانا عنده مال یتیم فعزل طعامه من طعامه وشرابه من شرابه وجعل يبذل الشيء من طعامه فيحبس له حتى لا يأكله أو يبصد فاشتد ذلك عليهم فذكروه للنبي صلى الله عليه وسلم فنزلت هذه الآية ہر کلا چدا آیاتنا ولا تقربوا مال اليتيم او دارنگ نور آیاتنا ان الذين يأكلون اموال اليتامى ظلما انما يأكلون في بطونهم نارا دا آیاتنا رالل نو چا سرا چه مال دی یتیمو نو آغا شورو شو آغا دا یتیم مال دا خپل طعام نه جدا کا دا آغا خوراک دا خپل خوراک نه جدا کا دا آغا دا سکاک سیزنا و دا سکلو آغا دا خپلو سیزن نه جدا کلا
کله چې د یتیم مال به سیوا شو نو یتیم لبه کې خودو چې یا به یتیم او خړاو یا به خراب شو چې کله به خراب شو نو صحابه کرامو باندې دا خبره وغمه دا مال خو خرابېږي نو دا بس چل کېږي دا مال خرابېږي دام د یتیم د مال نقصان نه نو هغه رال پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ته درخواست وکړه چې موږ باندې خدا خبره ګرانه ده نو الله دا آیاتونه مبارک راولېږل دویم قول د مفسرین کرامو دا ده علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ زرد المسیر کی وئی ان العرب كانوا يشددون في امر اليتيم ان العرب كانوا يشددون في امر اليتيم عرب با سختی کولا پا معاملہ دا یتیم کے حتی لا یاکلون معه في قصعته ولا يستخدمون له خادما تردی پوری چاغ سر بیداغ پکاسا کم خوراک نکو دا عرب مسلمانان مراد دی کم خلق چی مسلمانان شو ایمان راوڑو اما عرب دا زمانی دا جاہلیت نو آغی خود یتیم سر ظلم کو ان العرب کی مسلمانان عرب مراد دی اولا ان العرب كانوا يشددون في امر اليتيم حتى لا يأكلون معه في قصعته ولا يستخدمون له خادما عرب بسختی کولا معاملہ دے یتیم کے اغیبہ دے یتیم سرا دے یتیم وقاسا کن خوراک نکو ولا يستخدمون له خادما خادم بے ورلام نگرزو نو اغی یو رستا پوسو کو چے آیا منگا مال د یتیم د خپل مال سره یو ځای کول شو کنا نو دا آیاتونه مبارک رالل بیا دا سوال چا کړه دے نو بازی روایاتو کې راځي دا سوال ثابت ابن رفاعہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کړه دے یا بازی کې راځي چې دا سوال عبداللہ ابن رواحہ کړه دے لیکن اللہ تعبیر گئی دا تمام صحابہ کرامو دا اکثر صحابہ کرامونا نو رب کریم فرمائی یسألونکا تپوس کئی دتانا عن الیتاما فبارا دے یتیمانوں کے تپوس سرا گئے پس منظر تو گورا شان نزول تو گورا اللہ اکبر دو شان نزول میں ارتا ذکر کلا دا دوارو پس منظر داو خیال گوا تو عام جدا کا دا تو عام دے یتیمنا او سوال کلو دا مخالطتنا چه دا منگ دا زان سرا پا خوراک کی او زائی کول شو یانا نو ویسألونکا معنس دا کا پس منظر دو گورا ویسألونکا عن الیتاما تپوس کئی دتانا عن الیتاما پبارا دا یو زائی والی دا مال دا یتیمانوں کے عن مخالطت الیتاما تپوس کئی دتانا عن مخالطت الیتاما فبارا دے یوزائی والی دے یتیمانوں کے چے دا غی مال دا زان سرا یوزائی کولے شو یانا قل ورطو آیا اصلاح لهم تقدیر دا عبارت دے مفسرین کرام ذکر کی زمان شیخ دوے حساب ہوئے قل ورطو آیا اصلاح لاموالهم خیرن اصلاح دا دید مالونو دا پارا خیرن دا دیرا غوردا اللہ سوال او جواب دو گورا مناسبت ناشنا دے رب کریم ناشنا جواب ورکی ماتا گورا اگئی تا پوسو کو دے یوزائی والی دے یتیمنا چی دا زان سر یوزائی کول شیو کنا بخوراک کے رب کریم میں اصلاح دا معلومو دا دی دا غوردا پتا باندے منحصر دا خیال دے پتا باندے منحصر دا کہ اصلاح دا مخالطت نباد کول شی
او دا غي مال خورينا نو بیا یو ځای کا تا ته اجازت ده او که په مخالطت کې تا نه پرهیزګاری نه کیږي او اصلاح دا غي د مال نه نو بیا یې جدا کا بس الله وی اصلاح لهم خیر اصلاح د مال د یتیم دا ډیر غوړه ده کاغه بیا په صورت د مخالطت کې کیږي نو هغه کې او کا په صورت د غیر مخالطت کې کیږي نو هغه کې او کا اصلاح د مال د یتیم دا قل اصلاح لهم وایا اصلاح د مالونو د دی خیر دا ډیر غوړه ده ها وان تخالطوهم کچره تاسو یو ځای کوي دی لرا د خپل ځانونو سره فاخوانکم نو داستا سرونه دی په دین کې داستا سو دینی رونه دی سپروا نشتا خود اصلاح د مالونو کې ها که یو ځای والے د پاره د افساد وی نه د پاره د اصلاح توجه کوا ها کدا مخالطت یو ځای کول د یتیم د ځان سره د پاره د افساد وی نه د اصلاح نو ګوره یاد ساتئ والله یعلم المفسد والله یعلم المفسد الله تعالی پیجنی هغه فساد کوونکی لرا چې افساد او فساد کوي په مال د یتیم کې من المصلحین د اصلاح کوونکی نا یو ځای کوي ستا سرونه دي خود مالونو اصلاح ورلو کوي داغه حفاظت ورلو کوي او که یو ځای کول د پاره د افساد کړو نو الله پیجنی چې چا یو ځای والے کړه د دې د پاره چې مال هړب کی چا یو ځای والے کړه د دې د پاره چې اصلاح وکي والله یعلم المفسد الله تعالی پیجنی فساد کون کی لرا د اصلاح کون کی نا ولو شاء الله الله اکبر کچره خو خوي د الله تعالی لعنتکم تکلیف کې وې اچولې وې تاسو لرا پاغ زوړ حالت به خودي وې یاد درته کم زوړ حالت چې طعام بعد طعام نه جدا شراب بعد شراب نه جدا او اجازت د مخالفت بر نور راغله نو بیا به تاسو تکلیف ولو شاء الله کچره خو خوي د الله تعالی لعنتکم خامخا تکلیف کې به چول او تاسو لرا ولی ان الله علت دما قبل کا دا علت دما قبل نے تکلیف کې به اچول او تاسو لرا ان الله زکات یقینا الله عزیز زور اور دے په انتقام د مفسد باندې عزیز علی انتقام المفسد کم سړی چې مخالفت او یو ځای والے کوي د مال د یتیم سره پنیت د افساد باندې دا غد پاره عزیز راړه ان الله یقینا الله تعالی عزیز زور ور دے علی انتقام المفسد حکیم فی جواز المخالطه حکمت والده په جواز د مخالطت کې چې الله تعالی تاسو ته اجازت یو ځای والی وکړو په دې کې د رب کریم حکمت ته او هغه حکمت ادا ده چې پتا سو باندې سانتیا راشي او د تاسو نه عسر لري شي او پتا سو باندې یسر راشي زکا د دین محمدی خلاصه دادا چې یرید الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر زکات دین محمدی خلاصه دادا چې یرید الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر او په عدم مخالطت کې تاسو ته سو عسر او په مخالطت کې چې مال د یتیم د ځان سره او ځای کې پدې کې یسر ده نو حکیم فی جواز المخالطه پاغه مخالطت کې داغه کې حکمت ده حکمت والا ده په جواز ورکول د یو ځای والی کې او حکمت دا ده چې تاسو نه غسر لري شي او په تاسو باندې یسر راشي
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمننا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم زال خير وجه نشتت أقول قولي